د صدر صاحب په اجازه باندې د غزل نه مخکې څه شعرونه چې سامیه مې خاموشۍ له کاره ویستې سامیه مې خاموشۍ له کاره ویستې باصیره راله جړا خرابه کړي او لونګین دي چاله ورکه چې یې راوړي د ښار دوړو راله سا خرابه کړي زه څومره راغلم لاړمه د دې نه تپوس وکړه یا چرته دي د کور د دروازې نه تپوس وکړه چې ستا د تاریخ او ستا د ژبې پکې څه دي د کور د ماشومانو د بستې نه تپوس وکړه چې ستا د تاریخ او ستا د ژبې پکې څه دي د کور د ماشومانو د بستې نه تپوس وکړه او څه شعرونه دي چې ستا د راتلو تمه د سره په امکان کې نه وه ستا د راتلو تمه د سره په امکان کې نه وه کوونو هم داسې په ورند باران کې نه وه ستا د راتلو تمه د سره په امکان کې نه وه کوونو هم داسې په ورند باران کې نه وه مونږ په شنډې امید بنده دروازه وهله مونږ په شنډې امید بنده دروازه وهله زمونږ روزي د دغه ډینګ په مرتبان کې نه وه مونږ په شنډې امید بنده دروازه وهله زمونږ روزي د دغه ډینګ په مرتبان کې نه وه په آخري کې د خپل جرم په عظمت خفه شو په آخري کې د خپل جرم په عظمت خفه شو زمونږ لایق هتکړی هم په زندان کې نه وه مننه چې په آخري کې د خپل جرم په عظمت خفه شو زمونږ لایق هتکړی هم په زندان کې نه وه روپۍ که نه وې په روپو شمال هم نه کېده روپۍ که نه وې په روپو شمال هم نه کېده داسې سودا زمونږ په کار و چې دکان کې نه وه روحه سستا امید سرمنې نه په اور کې ولاړ روحه سستا امید سرمنې نه په اور کې ولاړ څه د احساس د تیره غني نه په اور کې ولاړ والله چې تا را سره ښه وپالو راهو رسم والله چې تا را سره ښه وپالو راهو رسم سپیه خو زه دې د مېرمنې نه په اور کې ولاړ والله چې تا را سره ښه وپالو راهو رسم سپیه خو زه دې د مېرمنې نه په اور کې ولاړ ځمکې نه ډېر زه د نینځکې د کشش معتقد ځمکې نه ډېر زه د نینځکې د کشش معتقد او هم د دغه زړه راښکنې نه په اور کې ولاړ دا غزل دی چې په سپارو خپو مو د مرام د غره ګړنګ ووهه په سپارو خپو مو د مرام د غره ګړنګ ووهه مونږ په سپینو بیرغونو باندې جنګ ووهه د پښتونوالي پت پالل د خولې خبرې نه وې د پښتونوالي پت پالل د خولې خبرې نه وې ډیرو ښاغلو شملورو پکې لنګ ووهه او بېحسي دومره چې د زړونو نه یې کاڼي جوړ شو بېحسي دومره چې د زړونو نه یې کاڼي جوړ شو عقل یې دومره چې لورۍ کې یې سورنګ ووهه او څه په ډوډۍ کې ذایقه وه ستا د سرو لاسونو څه په ډوډۍ کې ذایقه وه ستا د سرو لاسونو او څه مې مخې ته په انګولي کې لونګ ووهه څه په ډوډۍ کې ذایقه وه ستا د سرو لاسونو او څه مې مخې ته په انګولي کې لونګ ووهه دې ځینو له دارو ګڼم پردی سپیړي دې ځینو له دارو ګڼم پردی سپیړي خوشحاله مله خوشحال خان شو چې اورنګ ووهه دې ځینو له دارو ګڼم پردی سپیړي خوشحال مننه جی دې ځینو له دارو ګڼم پردی سپیړي خوشحاله مله خوشحال خان شو چې اورنګ ووهه او څه ناڅاپي مخې لرالې د خدای کړو ته ګوره په زړه مې هولي شوه باقي ګوني مې رنګ ووهه څه ناڅاپي مخې لرالې د خدای کړو ته ګوره په زړه مې هولي شوه باقي ګوني مې رنګ ووهه په پن کې هم شماله ټول خلکو دوه قبیلې چا د لفظونو حرمت وخوړ چا آهنګ ووهه ډېره مننه